گرن کو تن کو داوخ منگ د کانجو میومین لار مدرسہ تعلیم الاسلام او د شہید بابا پخوا کی ولڑ یو چے عوام تا سم مشکلات تھی بجلی شارٹ سٹم ہوم د چا جون اغستے شی دے د پارا د کلی س خلق روتے دے او سا ویل غوڑی راضی چمنگ آغا وورو چے دے بارکے آغا سوئی جس تانو مو زبرم احسان دے زدی کانجو سیزن کے ما دل دے زم کور دے دے مدرسے پر اخوا کے تی وی پار دور دے دا کمبا شارٹ تا وابڈا ول تمنگ دے صدور پیرے خبر اوکڑا او چونکہ اغلم محکمہ دا او یو غل حکومت بانی منگا دل کے وسرا وابستے ہو نو بغیر پیسوں نہ راضی نہ دا چې اوس چاته ماشوم ونیسي یا چاته بل سے خدای مکر سے نقصان وشي نو دې به څوک ذمہواری لکه هغه قیمتی ضیا وشي نو ته بیا هغې بیا لکه ذمہوار څوک وي دې خوا کې خو مدرسه هم نه مدرسه کې څومره تعداد دی دېږي شپږ نیم سوه سره پاس صرف د دې هلکانو تعداد دی سم چې ماشومان هلکان نه دي دسې د زنانو د دغه هم یو غټ تعداد دی دلته کې او په دې طرف ځي او د تیر اتبار په ورځ باندې دې دلته کې ګډه هم نیولې وه موږ ته خو د هغې نه اندازه وشوه چې دې ګډه ونیوه دې ستنې موږ ته پته ولګېد چې یاره دې کې شارټ دی نو د زو سوال کوم د دې موجوده حکومت ته د سرمرته مو انسان د نمائندگانو ته د خلکو ته چیرې لګه د موهر کا سانې د خوده په خاطر او د یو د دې څه خبره ده لکه ته چې د دام دغه کې مرغۍ ته دام کړي او غره شي وغه مونږ دې بګران سنو ته چې د ما شومان ته دام کې خو دلو د چا مکور ما شوم بکی مطلب خدای مکه ونه سی او مړ شي نو دغه وسوک زی مواري د دې لپاره تاسو ته وینا کړی بالکل جی د دې د مونږ کم لړمن ده هغه ته پیری وینا شي ایوب نامه ده دا غینه نو نور خلکو دا غره له دلته کې سي دا ډکی مګي کې خدنو پر ډکی بس پروټیکشن شي دا د دې دا بکار چیر یو دې حل مستقل حل لوزي چیر دا دا نذین دا کرنٹ لرکی زمن کار دی زمن روزگار دی چیر مونږ ملګا د دې په قصه پوری دو مونږ ولګو د دې دا پرې مونږ پوری خدای کوم کې چاته مونږ نه کړی خو مونږ پوری دو او ته چا کار دی نه غره ځینه او دا د انساني ژوند سره لوبه ده نو خدای خاطر وکي ولا کدا شي بنکې او ګرانو کو تم کو دا لګ ګورې ته او ډېر انتهایی خطرناک موړ دی چې دومره غټ لار او دومره خطرناک بجلی مهرباني وکي موږ کومرانو ته دا درخواست کو چې په دې پیغام عمل وکړي او دا کار زر تر زر وکړي